टेक्निकल एसईओ की वजह से ज्यादा गूगल सर्च करना फुल पर बारे के खबर नो पदी की सुमर ऑप्शन ज्यादा एक्सप्लोर को और दा बस्ता डे ज्यादा पकारा मुराद के ना दे दो जी ना फॉर एग्जांपल ता वेबसाइट लाइव को वस्ता पर लोकल होस्ट के रिश्ता इस पकार न रेदा गूगल सर्च कर सो ता लाइव को भी वस्ता पकार रहा जी और फॉर एग्जांपल जब पर क्लिक कम दलता نو زما سره ګورای ډیفرنٹ ویب سایټ ما کنیکټ کړی دي د دې نمونګه دا ایډیا رسې شو چې تکل هم ویب سایټ جوړې نو په ګوګل سرچ کنسول کې به ون ټایم سبمیټ کې د دې لپاره سبمیټ کې چې زما د ویب سایټ دا کرالر کرال کی نو کدا څومره خبرې چې ما وو کې کرالر زما ویب سایټ کرال کی په دومره ټایم کې کرال کی دومره دومره ولا کرال بجټ اوور کړی دی دا هغه ټولې خبرې چې ما کولې دا ایکچوال د دې لپاره م کولې ما تاسو ته کولې نه نو فار ایگزامپل زدل تر شمه سیټینګ باندې سیټینګ می کلیک کو او دلته راولم لاست کې نو ګوره کرال سټېټس دلته ما ته ښیي چې په دې لاست 90 ډیز کې دا ګوګل دا کم کرال چې کم دی 1.1 کې ټایم راغلی دی مطلب 1000 نه زیات ټایم په لاست 90 ډیز کې زما ویب سایټ ته راغلی دی نو 90 ډیز دی دې مطلب دی چې د ورځې یو پیر نه دی راغلی د ورځې کدو پیر دی حساب کوم نه دی راغلی 15 پیر حساب کوم نه 1000 ټایم راغلی دی نو مطلب د ورځې کدو 10-15 پیر هم راتلی شي ډیپینډ کې ستا په ویب سایټ باندې کنه نو دومره ټایم راغلی دی نو دا راته چا وخول دا سټېټس دا راته ګوګل سرچ کنسول وخول د دې د پاور ما تاسو پته ولګېد کنه چې دا ګوګل سرچ کنسول ولې ضروري دی اوس په دې کې به زما سره څه آپشنز دي هغه زه اکسپلور کول غواړم کنه فرسټ آف آل د دې څنګه راشم انټرفیس ته اوور ویو باندې کلیک کوم کنه نو دا دی خپل انټرفیس دی صحیح شو په دې کې ما ته زیات سیدونه نه ښیي لکه دا د دې ټول هغه کمبینیشن یې راړلی دی خو سټارټ زموږ سره د دې دي نه چې په پرفارمنس باندې کلیک کوم کنه ما ته زما د ویب سایټ بیا ټوټل انالیټکس خې دلته چې فار ایگزامپل ستا په ویب سایټ باندې 2 کلیکس راغلي دي 135 امپریشنز راغلي دي نو کلیکس او امپریشن کې فرق ما ده پته کنه چې ویب سایټ چا ته شو شو 135 خلکو او په 135 کې دوه کسانو په کلیک کو نو دا شو بیا زما سره ایوریج سی ٹی آر راغلي نو کلیک تھرو ریټ زما سره 1.5% راغلي دي مطلب په 100 کې نه 1.5 دی کنه په 10 کې 2% کسانو زما په ویب سایټ کلیک کو لکه دا د دې نه راځي 135 امپریشن دی 2 کلیکس دی نو دا څه چل کړی دی کلیکس ډیوایډ بای امپریشن ملټیپلایډ بای 100 نو سی ٹی آر زما سره راځي دا پرسنټیج دا څه راځي دی دا شان ایوریج پوزیشن کی مطلب استا ویب سایټ په سوم پوزیشن باندې دی پوزیشن دا څه خي ګوره زو ایس ای او زما یو کی ورډ لې ما سرچ کو دا شان زما ډیجیټل مارکیټینګ یو کی ورډ لې ما سرچ کو نو په دې کی ورډ باندې زما ویب سایټ په سوم پوزیشن دی دا راته خي صرف ایس ای او می سرچ کو په ایس ای او باندې دا یو پیج دی کنه ون نمبر پیج دغه دی سیکنډ دا ترین دا دی دغه شان چې دش مارم سوم نمبر تر اخم 39 دا نو زما ویب سایټ په 39 پوزیشن باندې ښکاري صحیح شو دا دل دما ته شوږي وز ون بای ون هم زه کوم شم فار ایگزامپل زم چې ماته صرف سټېټس د سخ کار شي دا چې زه ختم کم صرف د کلیکس نو اوس ګوره کلیکس خو راغلی دي خو کله راغلی دي ګوره دل د کم دی دا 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 خبره ته لیدي ګوره 18 جنوري تاسو دی وا چې ون کلیک راغلی بل ترالم دا کلیک کړه راغلی 1 فبراير تھرزډے وګوره اگزیکټلی ماته ډیټ وکولو ټایم یو کولو کنه چې په دې ټایم باندې ستاسو کلیک راغلی دي دا داسې چې کولې شم ما وس امپریشن نه وړلو کلیکس مې ختم کوه چې دا امپریشن راغلی او په کم ټایم کې زیات شي وي وس په دې ټایم کې زیات شي وي کله 16 جنوري باندې 17 امپریشن راغلی دا چې جو وسه زیاتی کی کمی کی ماته پته لګي وس په لاست کې ماته پته چې کمی دوه تر روان دي رو رو کمیږي ښه نو ماته به کار پکار دي څه شو نو چې دا ماته دا ویب سایټ خي نو د ټول نه مین سیس کوم دا دی چې ماته پته ولګي چې ما ویب سایټ ته خلک راځي نو مطلب په کم ټایم کې څومره خلک راله او ولې راله چې دا ټول ماته پته ولګي نو زه بیا دا سیټ کولای شم کنه نو شند ما سره سی ټی آر دی نو زه یو ون بای ون زه چې کولای شم کنه زه ټوټل هم چې کولای شم ګور ما سی ټی آر هم کلیک کو ما چې کم دی کلیک سم راوړل دا ما دا ایرج پوزیشن هم راوړل ټول دا ته پهلو خو ولا دا کلیکس والا بیل چې کم دی دغه دی دی والا بیل دی دی والا بیل څه شو نو دا څنګه چې کولای شم نو فار ایگزامپل ما دا ټول کلوز کو کنه او د دې نه بعد ما ته نور څه خو خي از غورم د دې نه بعد ما ته کوئریز خي اوس په کوئریز کې سي ستا چې کم دغه ور کړی کنه چې کم کیورډز کیورډز او کوئریز یو شی دی کنه نو زما کیورډ ټاپ 10 ډیجیټل مارکیټینګ بلاګ مطلب ګوره په دې باندې 0 کلیک څخه 15 امپریشن نو مطلب دا دی چې دا ټاپ 10 ډیجیټل مارکیټینګ بلاګ دا چا سرچ کړی دی دلته دې په ګوګل کې سرچ کو او زما ویب سایټ وته شو شو نو څونه کسانو ته 15 کسانو ته نو دغه شانې ګوره د دین علاوه ډیجیټل مارکیټینګ بلاګ 2024 نو کسانو ته شو شو دغه شانې چې کم دي څومره کیورډز دي هر یو د تو خولو نو وس د دین هم ته دا څه پیدا میلاو شو دا پیدا میلاو شو ټول نه زیات دا سرچ شوی دی مطلب دا چې زه په دې کیورډ باندې کار وکم نو بیا ما ته کار آسان شو نه ګوګل سرچ کنسول سونه اسانی ګوره زه نور راته پیجز هم خیه سیکنډ پیجز دي او په پیجز کې څه دي تا کم کم پیجز څومره څومره خلکو کتلې صرف ماسم بلاګ.com 40 ټایم او 2 کلیکس پم راغلی
وكذا دا وګرم ټاپ 10 ډیجیټل مارکیټینګ بلاګز کې کومه فاسټار کلیکلو پای باندې 113 راغلي دی امپریشن، مطلب دا چې دا آرټیکل ښه روان دی، نو په دې باندې نور کار هم ته پکار دی کنه، یا د دې پرشن د دې سره ریلیټډ نور بلاګز ولیکم چې نور هم زما سره دا دغه زیات شي. دا شان چې کوم دی بلاګ سیکشن دی هغه ته 25 کسان راغلي، بل یو آرټیکل ته 24 راغلي. تو ګوره ایون دا نه چې څومره ست آرټیکل دی، ګوره دویم سیکشن ته پکې ځوړم دویم تر وخت دی دا نور په کوم نه وخت دی، دا ټوټل بلاګز، دا ټوټل آرټیکلز، دا ټوټل پیجز، دا ټول پتا ته دلته په پیج سیکشن کې خي سي شو. دا ایون دام نه وز کنټری ترالو، دا کم کنټری نه ماته ډېر ویزیټر راځي، پیله نه پاکستان نه ډېر راځي، بیا د انډیا نه راځي، یونایټډ کینګډم نام 16 ناغلی، یونایټډ سټیټ نام 13 ناغلی، رشیا نه، بنگلاديش، رومینیا، ترکی، رومینیا، ګور څومره کنټری دي. دا ماته ویب سایټ په دې دغونو کې شو شوې ده. اکچوال خو زه غواړم دا کنه چې ماته اگزیکټ وخت چې کم کم دین راغلی ایون ډیوایس اوس وګوره دا ټول لږه به کم ډیوایس شو کیږي په ډیسکټاپ باندې 127 کسان چې راغلي دي په لپټاپ راغلي یا په ډیو چې کم ټیبلیټ دغه ودی کنه ټیبلیټ شو یا چې کم ډیسکټاپ شو کمپیوټر شو کنه په دې راغلي، او دا نور کم چې راغلي واپس راغلي په موبایل. دا مطلب دا چې زما دا موبایل فرندلی لیست ته صحیح نه دی، کم چې موږ مخکې خبر کړو چې زما ویب سایټ چې موبایل فرندلی دی کنه، چې زما دا ویب سایټ موبایل فرندلی نه وي بیا خو مسله جوړ شو، مسله دقه ودا واستي ماته شن کم شو شو دا چې په موبایل باندې خلک زیات نه ګورولي، زما دا ویب سایټ چاته موبایل فرندلی دی نه، یا په موبایل کې څه شو کیږي نه، زما بیا سیټ کوم موبایل فرندلینس پالیسی سیټ کوم کنه، دا زما ویب سایټ دی لو زو موبایل فرندلینس چیک کوم. دا شان ډیوایس ایون سرچ انجن دا سرچ اپیرنس کی مطلب دا راځي چې دا کم کم پلیټ فارم نه راغلي، صرف دا نه چې دا ګوګل نه راغلي، کې دي چې دا نو سرچ انجن نه راغلي، دا بینګ نه راغلي، یاهو نه راغلي کنه، یا انډیکس نه راغلي، یا کدا نه دا سوشل میډیا پلیټ فارم نه راغلي، دا فیسبوک نه راغلي، چې دا کم کم دي نه راغلي دلته ماده شو کی. فلحال دا دوسر ډیټا نشته وګوره، نو ډیټا کنه چې کله راځي بیا ته وایي ایون اوس ګوره ډیټ ختم دلته هي په کم ډیټ څومره کلیکس راغلي 27 26 25 ڈے بائی ڈے په دې باندې 0010 وګوره دلته 3 راغلي 18 فبروري باندې نور هم دلته تلی شي کتې شي کنه 92 پیجز دلته خي، نو دا ټوټل دا 135 چې راغلي هغه دا ډے بائی ڈے وسخي په کم کم ورځ څومره څومره راغلي، نو دومره چې دې ماته د دې ډیټیل خي اوس خو چې ما ته دې دومره ډیټیل خي، نو خامخا به یو کس دلته خپل ویب سایټ سبمیټ کوي کنه چې زه سبمیټ کوم چې ما ته دومره ډیټیل خي، دا خو ماته پکار دی. خو صرف دا نه ګوره نور په دې ځا کولای شم، ګوره دا زما سره ویب دی کنه، نو چې کله په دې کلیک کوم نو دلته ماته جو وای چې تا ته چې کوم ریزلټ شو کیږي دا اوس چې ماته 135 شو شوی دا ویب والے دی، مطلب په دې ګوګل سرچ انجن ریزلټ پیجز کې چې دا کوم ماته ریزلټ شو شوی دلته دا صرف د دې را ته خي. زه اوس بیم فار ایگزامپل ماته سری د ویب نه ماته دې د ایمیج والے وخه، نو ایمیج والے دا دی کنه ایمیج سیکشن چې دی چې زما ویب سایټ په ایمیج سیکشن کې څومره ټایم اپیر شوی دی، کم چې موږ مخکې د ایمیج په باره کې خبرې کړو چې ایمیج سیکشن کې بدل څنګه رینک کوم، نو هغه مولي ویلو دلته اوس ماته فائدہ ده کنه، اوس په دې کلیک کوم په ایمیج سیکشن کې زما ویب سایټ ښکاره شوی دی کنه، نو اوس په ماته د دې هغه دغه راوړی نالټس کو نن ټایمز چې کوم دې ښکاره شوی دی، نو کسان نو کسان ته شو شوی دی، نو ایمیج والے ماته راوړی دو صرف ایمیج نه بلکې ویډیو په کوم شته پیښو ویډیو اپلای کوم په ویډیو سیکشن کې راغلي دی کنه، ګور دا زما ته ویډیو سیکشن دی، نیوز والے دی، دا مختلف سیکشن دي، او دلته ماته بیا ښکاره کیږي شو کیږي کنه چې دلته هم شو شوی دی کنه او دلته هم شو شوی دی کنه. اوس فار ایگزامپل ما ویب سلیکټ کو په ویب کې ښکاره شوی دی، خدای ته کمپیر کوم د څه سره د ایمیج سره چې په ایمیج او په ویب په دواړو کې کم یو کې زیات شو شوی دی، نو دا اوس ماته ولې څه فائدہ راکړي، دا فائدہ راکړي چې ماته پته ولې کیږي زما ویب سایټ زیات په کم دي کې شو کیږي په ایمیج سیکشن کې شو کیږي که په ویب کې، نو اوس په ویب کې شو کیږي، نو زه به زیات کار اوس په دې کوم چې ویب والا باندې کوم کنه، نو دا څنګه زما سره کمپیریزن هم جوړیږي صحیح شو. دا زه دا واپس ختم کوم، او دلته اوس دا ټایم خبر راځي چې دا څومره ریزلټ چې ماته راغلی دا 2 کلیکس او دغه شنه 130 پلس امپریشن دا ټول په لاست 3 منتھس کې راغلی، دین چې په لاست 28 ډیز راته وخه اوس په اپلای کوم، نو اوس چې کوم دی 28 ډیز والا چې کوم انفورمیشن دی برا وړي ګوره لاست 28 ډیز کې دومره راغلی، بیا چې کوم دی نور کم کم دا 7 ډیز کې نور به هم کم شي صحیح شو. داسې به ماته بیا شو کیږي دغه شاله موست ریسنٹ والے کنا 28 فبروری والے پرونی والے دی کنا چې یو ورځ خو کم از کم اوختی دا هو زمین چې د دې کمپیریزن وکړه سا لاست 28 ډیز او دا غي دې کمپیریزن وکړه لاست 7 ډیز یا چې کم دی 3 منتھ سی شو د دې ډول کمپیریزن زوس کوم چې دا سم ز کولای شم ګور نو په ډیټیل سره دلته ما ته هر سمې لویږي او دا زې اپلای کولای شم کنا لاست 3 منتھ ما واپس راوالې ګور نیو سیکشن یې پکې بیا راکړلې چې دا سینه چې صرف دا ایکسپلور کا نو پکې هم کولای شي نو مطلب کوئری والا
نو کی کوئری خو چول کی ورډ تا وای کنه زه اوس ګورم چې کوئری کنټیننګ هغه کی ورډ چې هغه کوئری کی ورډ چې وای کی دا مشتمل دی سچ زه اوس لیکم لکه سات ما ولې کو چې ډیجیټل مارکیټینګ ما ډیجیټل مارکیټینګ وړو کنه نو پدې باندې فډیسټر مارکیټینګ کی ورډ باندې څومره خلک راغلي ابر اتا خي وګوره 24 کسان 64 د زما چې کوم دی پوزیشن دی کلیکس نه دی راغلي دا ټول څه شو نو ستا مرضی ته بیا ورکول شي کنه ما څور کو ډیجیټل مارکیټینګ ورکو په کوئری کې سی او ورکا یا چې کوم ستا په ویب سایټ کې ریلیټډ هر څه هغه ورکا اچھا نی پیجز کنټری ډیوایسز د موږ الډی دلته موږ اکسپلور کوی کنټری ډیوایسز پیجز نو دلته ما تخي او دلته ز کولای شم نو کا کمپیریزن کول غواړم او کا ډایرکټ شو کول غواړم دا دلته ما تخي دا بس مسئله نه دي شو نو فرست سیکشن کې ما دا دونه ډیټیلز را سمې لويږي دي شو دینه بعد ما سره یو ار ال انسپکشن دی ګور دا ډایرکټ سیز دی فار ایگزامپل ز غواړم چې ما ته ډایرکټ وست لای وخی کنه چې زما دا یو ار ال څنګه څنګه دي کوم په ګوګل کې پیجز نه څنګه ښکاری څنګه نه ښکاری نو ډایرکټ په دلته پیسټ کوم او بیا بدل دی انسپکشن کوم کنه ما کان انټرو والو وز دی انسپکشن به شروع شي نو ډایرکټ ان لاین دا تخي چې تا کم کم پیجونه انډیکس دي کم کم پیجونه نه دي انډیکس او څه مسله ده پکې سبا کې نه دا ټول پتا تخي نو دام یو هیلپ فل چې کوم د ماستر سیکشن دی دی کنه یو اپشن دی دا ما تخي نو ګوره وای یو ار ال از ګوډ څه مسله نشته وګوره پیج انډیکسینګ هم خزی دی که دا چې کوم ګوره دا دا سایت میپ ما خا کریټ کړی دی سایت میپ می سبمیټ کړی دی راغلی درې پیر می سبمیټ کړی دی اوس به مونږ وم ګورو چې درې پیر دی کنه دې شو لاست کرال کله شو لاست پیر چې کرال کله 28 فبراير دا 29 دی مطلب پرون هم کرال شو دی کرال کله چا دی ګوګل بارډ سمارټ فون کم چې مونږ پاغا بارډز کې ویلو کنه ګوګل بارډ پکې مو نو هغه کرال کړی دی پرون دې راغلو کې دې شه په نور ورځې کې بل لاغلی دې شو کرال پکې لاو دی سکسسفل هر څه برابر دی ګوره انډیکسینګ لاو دی نو دا لایو ټایم رزلټ غواړي انسپکشن کې به ساري نو دا ماته دی خي کنه دې شو او کته وی چې دا خو پرونی رزلټ ماته خولو کنه 28 والا نه 29 کې ته وی چې اوس په دې ټایم باندې چې شروع دی نو ټیسټ لایو یو ار ال پکې نه چې دا اوس چې کول غواړم نو په دې باندې کلیک کړه نو دا دې اوس په خي چې او بوتس په دې ټایم کې اوس راضي به یا به ناراضي یا څنګه ورته دلته ماته اپشن شو نو څومره ډېر زیات ماته اپشنز راکې کنه دا به شنه ګوره اوس پیجز سره راشم پیجز کې به ما پیجونه خي ستاسو کم پیجونه انډیکس دي کم کم پیجونه نه دي انډیکس اوس ګوره ماته یو خول 13 انډیکس 16 نه دي انډیکس دي شو اوس زه ګورم چې کم کم انډیکس دي دا می ختم کو صرف انډیکس سره ما چې کوم ته گرین والا ساين راغلي دا دي ګوره زړه چې کول غواړ ماته به 1 بای 1 خیمو چې دا پیج انډیکس دي دا پیج نه دي انډیکس اوس 13 دي دا دي 13 ټوټل ماته راوغستا دا ټول خپل ویب سایټ دی دا آرټیکل دی دا ایس ای او والا سیکشن دی دا شان ایس ای او والا یو کنټینټ دی دا شان ګوره دا ټول دی ایون بل ته بکلار شمه بل به ماته وخی ټول 13 سه انډیکس شوی دی ٹھیک شو نو دا خو سمسره نشتا خو زه سره مچ دا کم چې نه دی انډیکس دا کم یو دی ٹھیک شو نو دا غیر پرما سو کو دا می ختم کو دا انډیکس والا او نات انډیکس والا دا دی را وخت دا ګوره پدی کې دی دو پیجونه نه دی انډیکس شوی نو دا ته اوس خې مو اوس ټول نه دی انډیکس شوی دا ته مارا واغستا ځکه چې پدی پدی نو انډیکس ټیګ لگے دلې دی ٹھیک شو دا مخ کې نه پی لگے دی چې نه بکیږي اوس کم کم پیجونه نه دی نو دا پیج خو زه غواړم هم نه انډیکس شي ګور دا سه پیج دی دا ځکه کاپی م کما دا ځکه کاپی کما او دل ترا شمه او دا سرچ کم چې دا دا اکچولی دی کم پیج دا زما سره یو عام دا سی پیج دی چې کم زغواړم چې زما سره صحیح انډیکس یا رینج شي ځکه چې هیلپ نه راکې مدد نه راکې ګوره ما سره یو رینډم سیز دی دا نو دا څه کوم لینک زغواړم چې په دې باندې نو انډیکس ته ګولېږي نو دوی په خپل لګولې دي نو ګوګل سرچ کنسول او دا کرال دا مال په خپل دا هیلپ راکې مدد راکې دا زما سره دا شوی دی یو دام نه لشي نو سټیل دامه ته پکار خو نه دی نو ځکه نه دی شوی دا د دې علاوه نور پکې هم کده کته شم نور نور پکې چې کم کم نه دی شوی کنه کا کزلې دل غوړم نو ګوره زدل ترالم دی کی ون پیج دی کاته پیج نه دی انډیکس شوی تی شو کرنټلی ناٹ انډیکس اوس پدې کې تا تم وای چې دا ډیسکور شوی دی او انډیکس شوی نه دی او دا کرال شوی دی او انډیکس شوی نه دی ګوره دا کرال دی بیا ستل نه دی انډیکس نو چې کول غوړم چې کرال دی ولې نه دی انډیکس نو زدل ترالم 5 پیج نه دی کم چې افیکټ دی ګور دا ټول زما پکار نه دی پدې کې یو سیکشن هم ځنه غواړم چې ماته دې راشي دا کله ګوره پلګینز والا پلګین والا سیکشن ته چاته خودل نه والا فیډ والا نو دا ټول اپشن چې کوم دی هغه ته پته لګي ګوګل سرچ کنسول ته او کرالر ته کنه چې دا پکار دی دا نه دی پکار نو کوم چې نه دی انډیکس نو خو دې چې نه دی انډیکس ولي چې دلته زدا پیج زه چاته شو کوم نو څه فائدہ هم نه راکې یو رانګ پیج دی نو دې دوج نه دی انډیکس نو دا ماته لایف ټایم رزلټ خي دینه بعد ما سره سایټ میپ والا اپشن راځي نو سایټ میپ کیسي هم چې مخکې وې چې هغه درې سایټ میپ ما سبمیټ کړی نو درې دادي یو دادي یو دادي یو دادي
هلته ما تو کولو وس دا سات مې ما کری سبمیت کو 23 پیجونه را واغستا 23 ولې را واغستا جمعه دا ټوټل ویب سټ سات مې کا سبمیت کو نو 23 پکې پوسټونه به کوم شو پیجونه به کوم شو نو ټول 23 شو او دا مې صرف د پیج د پوسټ والے وګره پوسټ پوسټ والے سات مې وګره د 14 پوسټ دی پکې ځکا دا مې پیجز والا نو کې دي کې 5 پیجز دي ځکا نو 14 او 5 چیزه جمع کوم نو هغه بیا 21 پور دغه را لې او نور چې کوم دي په کې دوه نور تر کړي کنه نو څنګه به سبمیت کوم هغه موږ کړو کنه ویب سټ تر شمه او سلیش او سټ میپ ډاٹ بالکل او نو د چې دلته ولیکم چې سټ میپ انډرسکور او دغه شان دی انډیکس ډاٹ ایکس ایم ال کنه او دلته سبمیت کوم یو به زما کارو شو نو سټ میپ والا آپشن دما دی را پاره دی بل زما سره په دې کې ریموول والا آپشن دی وس ریموول والا آپشن د سره پاره ادې لپاره چې څنګه چې ما دا وس بل پیج کولاو کړو کم چې ما ته پکار نو دغه شانې پیج کچر ته انډیکس شو ګوګل هم کله ناکله انډرستاند نشي تا په ویب سټ باندې پوینې شو انډیکس کی نو کدا څه قسم پیج انډیکس شو نو ریمو کی وېدل تبیا دته ریمو کول شي ریکوست ولې کا نیو ریکوست او په دې کې وته هغه یو آر ال ور واچو کم چې ته ریمو کوي غواړي نو دلته می هغه یو آر ال ور واچلو دلته فار ایگزامپل دا یو آر ال لزم چې دا رانه شي نو دا به کاپي کوم او څه چې وکم دلته به ور پیسټ کوم ریمو دس یو آر ال اونلی صرف دا یو آر ال بکا ٹھیک هو کته وی جنا دس یو آر ال زورا چم چې دا غینه بعد چې کم یو آر ال لازم غم ریمو شي نو دا هو لکه څنګه ګوره زه دلته رالو خپل ویب سټ ته کنه چې خپل ویب سټ ته رالو ما نو زه نه چې فار ایگزامپل دا یو آر ال خو ریمو کا ولن دینه بعد چې کم راځم ریمو کا مطلب چې سلوري کم سلیش بلاګ نو سلیش بلاګ مطلب سره چې دې بلاګ پیج ته بدی کنه نو دا ریمو کا د دې مطلب دا شو او بل سلیش کانټیکټ کانټیکټ دا پیج راځي کنه نو مطلب دا چې د دین اباد چې سهم را ځي ریمو کنه بیا خدامه ته مسله جوړیږي نو زه په دې ته کوشش ګورم کنه سمه چې زړه په دې باندې کلیک کوم که په دې باندې کلیک کوم بیا ماته مسله جوړیږي څه شو خو خاص طور د سره لپاره یوز کی ګورم فار ایگزامپل زم چې دا بلاګ ولا سیکشن ریمو کوم کنه نو دا د دې لپاره که زه دا وس ورواچوم او دا یو آر ال پرفیکسز وتر ورواچوم د دې مطلب خدا شو چې سلیش بلاګ خو دې خو د بلاګ نه بعد چې کوم سلیش لګیدل د دین اباد کا ټیکس را لګ هر سره لګ ریمو کا څه شو نو دقه د پر ازه سایز کومه دا ریمول یوز کومه نو دغه شان زدی تور انټر کومه او زما چې کوم دی ریمول ولا کارو شي نو ریمول ولا آپشن زما سره پدی کې دلته یوز کی ګوره کم چې زما سره واست امپورټنت دی دي پور دا فرست یو 3 سټپ دی زات امپورټنت او مونږ وی کنه نو ګوره دا سیزن زما زیات په کار نه راځي دا دی پیج ایکسپیرینس په باره کې ماته وای څه شو دا پیج کې سم مسئله راځي نه راځي ګوره اوس فیل حال په کې ډیټا هم نشتا او ایوریثینګ از ګوډ دا شان یو کور ویب وټل په باره کې ګوره دا ټول د دې چې کم دی ګوره کور ویب وټل کې زما دا خی چې ستا په موبایل کې په ډیسکټاپ کې مطلب ستا دغه څنګه دی اپټمایزیشن سی دی کنه فار ایگزامپل ګوره زه په دې کلیک کوم چې په دې کلیک کوم زما موبایل بوست لایو چیک کی دا د ویب سټ لایو بچی کی ستا ویب سټ او موبایل څنګه شو کیږي په لیپ ټاپ څنګه شو کیږي په ټابلیټ څنګه شو کیږي دا هر څه بوست تا توخی نو دا کور ویب وټل دی لپاره استعمال دی ګوره دا بل ټایم اخلي دی پور کوم بل دغه کو کنه نو کور ویب وټل ته چې په موبایل کې چیک کوم چې په موبایل کې څنګه شو کیږي یا په ډیسکټاپ کې کوم په ډیسکټاپ کې څنګه شو کیږي نو دلته ماته اوس ګوره انالیسس شروع دی او اوس په چې کم دی کمپلیټ سی شو نو شان استا ایچ ٹی ٹی پی ایس والے ساری لکه زما دا ویب سایټ وس ایچ ٹی ٹی پی ایس والے دی کنه اره ایچ ٹی ٹی پی ایس اما ته ویلې مو ایچ ٹی ٹی پی ایس دی ته وای چې دا سیکیور دی کنیکشن سیکیور دی او چې کله وسر ایس نی نو دا سیکیور نی نو کنیکشن سیکیور دی نو کله په ایچ ٹی ٹی پی ایس کلیک هم کم دلته براشه چې دا سیکیور دی ټیک مارک براشه ګوره ایچ ٹی ٹی پی ایس نن یو آر ال له صحیح دی او چې کوم نن ایچ ٹی ٹی پی ایس دی هغه څه دی نشتا ایشو بکې نشتا نو ټول صحیح دی نو دا تا ته اگزیکټ خي او دا انالیسس شروع دی ګوره دا به ضرور برابرېږي صحیح شو دا چې نه ګوره دا دا سیکشن په باره کې او دا دا بس تا زیات پکا نه راځي صرف تا ته ایشن دغه خي انفورمیشن خي کنه نو هغه موږ به زیات دا نه یوز کوو صحیح شو بریډکم کې موږ سره دا سب پیجونه راځي فار ایگزامپل دا پیجونه دې په څیر زنو پیجونه جوړ کما ټول په بریډکم کې راځي صحیح شو اوس مین سیزم سر د دا یو دی لینکس والا لینکس کې دا د خې چې تا لینکس ته کم ځنه راغلي ایکسټرنل لینک کم ځنه راغلي انټرنل لینک فار ایگزامپل زه ګورم چې انټرنل لینک ماته کم ځنه راغلي ګوره ماستر بلاګ دا انټرنل لینک 15 لینکونه صرف د مین ویب سټ ته راغلي دي ځکه چې اکثر زه آرټیکل ولي کوم نو انټرنل لینک چې ورکوم نو مین ویب سټ ته ورکوم دا شنه بلاګ سیکشن ته سړي د بلاګ سیکشن ته د تم 14 راغلي دي کانټیکټ وال ته 13 راغلي اباوت ته ګوره ډایرک ویب سټ ته ډایرک آرټیکل ته زه لینک ورکوم کنه یو آرټیکل لیکم ډبل آرټیکل انټرنل لینک ورواچو دا شنه ګوره کده ټول سټېټس زړه ته کته شم
شو كذا وان باي وان تيكو مدا لينغوني تيكو بيا دنا شم كنا بدي كي سارن تي بدي كي ما سو لينغوني ولا تي بدي كي سارن بدي كي سارن بيا ما تا مسألة جوري لب تايم ويست كي ودل تا ما تا توتال لوا ويست هاي تي دل تا 15 دي دل تا 14 دي كنا اور شاني اكسترنال لينك دل تا ما تا خيه تي دا بحر نا تا غري تي شو نو دل تا ما تا توتال خيه في حال نيش تبا كي زا كا جي يو ما دا ور كرين دخو با اكسترنال كي ما آل تا پوت كاري دي نيو تيب باني زا كا دا ما تا اكسترنال كي شو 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 ويري ټاپ لینکونه چې کوم راغلي وګوره د دې دوه نه راغلي میډیم ډاٹ کام او د دې نه شو او چې کوم راځي شو او دا چې کوم دی ټیکسټ والا لینک شو انکر ټیکسټ باندې چې کوم اپلای کړی هغه هغه یادي نو ګوره دا انټرنل لینک ایکسټرنل لینک د دې غ اپشن ماته دل دخی بل امپورټنت سیس چې کوم دی د پ سیټینګ کې دی چې اپشن چې کوم ماته راځي دا کا فرست اف ال تک ویریفاید اونر یې کنه مطلب دا دا اکثر دای کنه چې ګوګل سرچ کنسول ز چاله د دې د غور کما او ویریفیکیشن وتم ور کما هغه ځان سره دغه کم پارټنر کما نو هغه بیا ویریفاید اونر خو نه کنه زه ویریفاید اونر یم هغه ما ځان سره جن کړی دی اوس ماته وایته ویریفاید اونر یې ولی ځکه چې ګور زدل د چکم کوم ګورای یوزر انفورمیشن د چکم دی زدل دی اونر یم د دې د وژنه ګورای یوزر یم کنه ګور د زما دی د ایمیل دی او د وګور د ټلیکلن دی اونر یې ویریفاید اونر یم اوس که زه غواړم چې بل کس په دې ګوګل سرچ کنسول کې ایډ کړم ولی فار ایگزامپل تاسو یو سافټویر هاوس دی لکه څنګه چې دا دی او دې سافټویر هاوس لپاره ما سره جوړ کو ګوګل سرچ کنسول جوړ اوس زما سره چې کوم دي کسان کار کوي کنه لکه څنګه چې دی مختلف کسان کار کوي کنه نو امپلای کنه نو هغه سافټویر هاوس ول چې لوکو امپلای لا د ګوګل سرچ کنسول دغه ورکو پرمیشن لکه دلته مې پکې ایډ کو یو امپلای چې په دې ګوګل سرچ کنسول کې دا مطلب دا ډیټا سره او چې څه چینجز راځي نو په کې کوه د دې لپاره مې هغه وته کې نه ول زکه جمع سره ټایم نشته نو زه تاسو کولای شم زه دې وکړم چې ته مې ویریفای او دلته دا غا ایمیل ورو شو د یوزر هغه او دا جو دوه چې ته ول فل کنټرول ورکړي د ریسټریکټډ ورکړي ریسټریکټډ بل شي چې هغه سب لیدي شي چې چینجز نه کوي فل کنټرول لای چې چینجز هم کولی شي چې فل کنټرول دی او فرق په اونر او فل کنټرول کې داري کما دی اونر کو نه دې ما هم دې کوي نو مطلب نو ځال تقبل نه او کنه خدا فل اونر کا فل کنٹرولر کا سیدھا اونر کو ما ولی لکه جو اونر شنو بیا ما ریمو کو دیشی نو سبب ده خبر نه زبتی ریمو کرے من داس پم زنه کوم گو نو دل ما سر پکی دا اپشن هم راضی چی اونر کول غوالم یا سکن نور چکم دی مین سیس پکی داری روبوٹ ڈاٹ ایکس ٹی والے رپورٹ دل تخی او کرال والا سٹیٹس رپورٹ دل تخی سیشو نو دا اوس کمپلیٹ کو اپراپرٹی ریمو کی مطلب دا گوگل سرچ کنسول خپل ویب سائٹ سبمٹ کر واپس ریمو کی دیرا پر اس کی گور دی کی دا کمپلیٹ انٹرفیس ماته ته هولو اوس ماته پتو لګی چې دا سونه یوز فل دی لکه زما د ویب سایټ په باره کې سونه ماته ریزلټ خي لایف ټایم دا هر څه خي نو دا د دې وجه نه زیات دی په باره کې خبره کوم بل سیو پوینټ اف ویو دا زما دې مدد کی کوي وزل تر نو ګوره دا ماته څه شو کی ګوره وای موبایل کی څنګه شو کی ګوره پرفارمنس ته تخي چې 39% دی کنه ټوټل پرفارمنس خبره کی کده سیو خبره کی نو سیو پوینټ اف ویو 93 دی خدای ګوره دلته چې کوم دی موبایل کې داسې ډایرکټ شو کیږي چې کله څنګه فرست ټایم باندې اوپن کی هغه سکرین شاټ یې تم شو کو دې شو دینه بعد ګوره پوره ټایمینګ ده خېږي په سونه سیکنډ کې 4.5 سیکنډ کې دومره شو او چې اخر کې 9.9 سیکنډ تر اور سیدو چې فل کولا شو ګوره سٹارټ کې داسې بلینکس کار کوي دو بیا داسې رو رو شو کېدو پلاس کې داسې کمپلیټ انفارمیشن ده در کې ګوره که څه مسلې دې بګیا تم خې ګوره فار ایگزامپل دا مسلې هول نه دې حل حل به تم کولې دې شو چې څنګه به هلکی اسا مسله ده چې اکثر سي لکه فار ایگزامپل زما سره نالج نشته اچ ټي ام ال او د دې کوډ کنه ما سره نالج نشته زه نه شم ټیک کولای نو دوه ماته دلته پلګ ان هم د ریکمند کړی چې دا پلګ ان ډاونلوډ کستا مسله به حل شي.